دا یو ملګرو وایي شمشیر غر ته رسېږو د خیر دا د غره په سر کې دی نو هغه کوم دغه به داسې ته در ښکاره کړو چې شمشیر غر څنګه ځای دی دا تقریبا د غره سر سره نږدې دی نو اوس به وګورو موټر به همداسې تګ زه دلته به هم درولې اگر سره نو دا یو ملګري تر نیمایي پورې راورسېدلو ډاکټر صاحب دی ستړی شوی دی اوس وسایي کوي والله ستړیا شته یاره او دا یو بل هم کار دی نو یو څه وسایي کړو بیا ورخېږو ملګرو دا اوس یې څور ته رانږدې شو تقریبا بیخي لوړ و دا ځای نو تاسې خپله وینئ نو دا دغسې تاریخي ځای دی په هغه ستړیا ارزي راځه ډاکټر صاحب مه درېږه دا یې اوس یو څه ورته رانږدې شو غاښ درد هم درلودی داسې عکسونه یې ورسره اخیستل په هر عکس کې دا بل ته ډېر خندل ورته نو دا شمشیر غار دی ملګرو تاسو ولیدئ چې څونه لوړ و نو د دې وایفای د پای نقطې ته تر اوسه څوک نه دي رسېدلي چې په کوم ځای کې ده نو بیا به ورته وګورو د نږدې څخه نو دا یې ملګرو اوس ورننوځو نو دا دی وبګورو چې تر کومه ځایه موږ تللی شو مهرباني مخته ورشه چې دا کار نه کوي نو دا هغه طرف ته وایي څراغ کار نه کوي
نو نور بیخي دا غار تر ډېره تللی دی نو هغه خوا ته اوس نو څراغ سته شی سته چې ولګي چې کار ځینې وخت څوک وایي موږ وړه اچول داسې راځي خو داسې څه نه غواړي څوک وایي وړه موږ دا خندق کوله څوک وایي سره خندق کوله نو ملګرو د دې غار هغه اخري نقطه نه معلومیږي چې تر کومه ځایه پورې ده زه بیا څه زوم ورکړم چې یو څه یې وګورو بیخي شی نه معلومیږي نور څراغ و ګروپ هېڅ شی کار نه کوي نور هغه طرف ته نو خدای جوړ کړي چې تاسو لیدلي دې ته شمشیر غار وایي نو تقریبا بیخي زیات لرې و دغه څخه ډېر زیات لوړ دی روانو مثلا د شناخته مثل سمکاران دي په دغه کې شناخته داسې سړی چې د تا ماته نږدې و هغه سړی دا سړی ډېر ګرد دی باید د علم داسې راځي ټول دغه مشکل دی قرآن کې دا خوند راکوي هغه نه دي مشکل نشو د ځان لپاره هم پیدا موږ هم درسره چرک نو داسې خو به نو هغو ملګرو زموږ موټران دي تاسو وینئ چې د ځګې څخه موږ راختلي یو تقریبا بیخي زیاته لاره وه داسې په اسانه سره سړی نسي راختلی دا ملګرو شمشیر غار دی خدای جوړ کړي چې تاسو لیدلی یا مو خوښ کړي دا همکاران دي چې نو خدای جوړ کړي چې نور میلوال هم داسې ځایونه وویني کوم وروڼه چې په خارج کې دي نو د هغو دپاره د دې ځایونو لیدل مهم دي یو لږ زوم کوم چې د غار اثر وویني دا تقریبا د دې هغه اخري نقطه بیخي تر اوسه پورې چا نه ده لیدلې چې دا تر کومه ځایه پرې رسېدلې ده ملګرو غواړو چې اوس تاسو نور نو د دې ځایه تاکېږو لږ به احتیاط کوو نو خدای دې وکړي چې په خیر تر خپل ځای ورسېږو یو څه کیمره حرکتونه کوي نو نو دا ځای ملګرو
تاسې مې ولیدې خدای جوړ کړي چې ستاسو دا ویډیو خوښه سي او زموږ تکلیف وارزي. زه یو څه زکام وم نو تاسو په بخښه راته کوئ. انشاءالله په راتلونکي ویډیوګانو کې بیا ځو نور داسې تاریخي ځایونه به هم ووینو. نیس ملګرو هغې د غره سر دی څوکې ده اوس کرا کرا ته کېږو. تاسو هم را سره ملګري اوسئ چې دا د په شوي کېدو کې ښه دی چې را سره ووینئ. زما همکاران یو څه را سره لرې سوي دي نو زما سره کیمره هم ده نو په دې خاطر یو څه سپیډ نه شم څه ورتلی. دا یو کلی دی چې پنجوایي کې موقعیت لري. د پنجوایي د بازار څخه تقریبا یو 20 کیلومتره یا 20 کیلومتره لرېوالی لري. دا یو ملګری ور به بیا دا طرف ووینو ما په فکر خو بیخي لرې و لوړوالی ډېر زیات و. دا چې د نزدې د خیرار یې ووینې بیا جلا خوند کېده. د غره د ختلو څخه هم ډېر خوند اخیستی سي. او دا موږ په داسې وخت زموږ کار نه کې داسې وخت رالو چې باغونو دا شنه هم نه دي یعنې د دې ځایګې څخه دا شنه منظره بیا جلا خوند کړي. دا رود چې اوبه پکښې را روان وي او دا باغونه شنه وي. نو ملګرو تر دا ځایه پورې را ورسېدلو نو د دې نه بعده نو زه کیمره سټاپوم. خدای دې وکړي چې ستاسو خوښه سوې دا ویډیو. د نورو ویډیوګانو دپاره د الله جل جلاله په امان او د نورو داسې ویډیوګانو دپاره چې یو تاریخي ځایونه دي که تاسو ته د کندهار په ښار کې یا په افغانستان کې درته معلوم وي تاسو کولی شئ چې په کمنټ کې ماته پرېږدئ او ستاسو دغه ارمان زه در سره کړم او هغه ځایونه مو ووینو. نو نور ماته اجازه راکړئ. د الله په امان.